ګران کتن کو نن بزتاس ته ويم چې خلک مټر بغاره رجی څنګه جوړي د دې د پاره ضروری اددادی رجی و پیاله مټر یو پیاله اوګا دو دانه ادرک دو چمچې زیرا یو چمچ پارسلی حسب ضرورت وڑی حسب ضرورت او مالگا حسب ذائقہ او وز نوٹ کیجی مٹر بھگارے رجی د چوڑولو چل یو کپ اوبو کی مٹر اخٹ کوئی چی اوبا خوش کشی نو پیاز اوگا ادرک زیرا او مالگا او لک شانتی وڑی پکی شامل کئی او سٹرائی کئی او چولا بندا کئی پیو دیچیے کے مک کی وڑی ولگ ہوئی او بیا پکی چاول واچوئی یو کڑی کی وڑی واچوئی او بیا پکی رج واچوئی پیو دیچکی ماندی مک کی وڑی ولگ ہوئی بیا پکی رج واچوئی بیا پکی د مٹر تے واچوئی بیا پی د رج تے او بیا پی مٹر او اخر کی پی بیا د رج تے ولگ ہوئی او د دے د پاسا پارسلے واچوئی او پدم ماندی کی دئی واخ لے جی مزیدار مٹر بھگارے رج تیارش پی